اسلام علیکم ماز دستا سو پر مانوم لو افنان محمد افنان احمد ما دستا سو پر دغه پلاستیک ولا چپل روري دي لتا سو پر ډیر خوښ ډیر آرام سره او ډیر خستا غو چپل دي او تاسو به واچو بیا به ټول خلک به دا بخلي تاسو به ډیر مې بنوم د تاسو وخت زه تاسو پر دا حاضر د تاسو دغه دغه بوتان دي دغه تاسو پلاستیک ولا دي تاسو وای خلو د تاسو به ډیر به خبرو